Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Miftah. Previous classes کې چې مونږه 6 chapters چې هغه مونږه ختم کړو او هغه کې مونږ خبر ډیټیل باندې مونږ په هغه کې ډسکشن وکړو هغه په ډیفرنٹ اسپیکټس باندې مونږ ډسکشن وکړو نن چې مونږ به چپټر نمبر 7 چې هغه مونږ شروع کوو بایوانرجیټکس بایوانرجیټکس چې هغه څه ته وایي دغه شانتي موږ بیا د هغې ریلیټډ ټرمز چې دي په هغې کې نن د هغې جنرل انټروډکشن چې دی هغه به نن کوو ټیک ده نو راځو خپل ټاپک له بایوانرجیټکس له بایوانرجیټکس چې دی دا زموږ سره د سټډي اف ټرانسفرمیشن اف انرژي د سټډي اف ټرانسفرمیشن اف انرژي ان ارګانیزم از کالډ بایوانرجیټکس بایوانرجیټکس چې دی دا زموږ سره د انرژي ټرانسفرمیشن دی مطلب انرژي چې دا به د یو فارم نه چې بل فارم ته کنورټ کیږي یا د انرژي یوز څنګه کیږي انرژي پیدا کیږي څنګه نو دا موږ په بایو انرژیټکس کې ډسکس کوو ٹھیک ده ها جی بل چې یاد ساتئ ام سی کیوز کې مرাজি ډیش از د الټیمیټ سورس اف انرژي الټیمیټ سورس اف انرژي زموږ سره سن دی دا قدرتی دی الټیمیټ سورس دی د انرژي لاټ اف انرژي چې هغه په سن لایټ کې چې موجود ده صحیح ده دغه شانتي اټروټراپس چې دي کنه دیو سن لایټ یوز کوي او ځان خپل انرژي تیاروي ټیک ده نو یو اټروټراپس دي یو زموږ سره هیټروټراپس دي نو اول دا ډیفرنس وپېژنئ چې هیټروټراپس اینډ اټروټراپس چې دي هغه څه ته وایي نو زموږ سره یو دی دلته ولیکم هیټروټراپس او بل زموږ سره اټروټراپس نو هیټروټراپس چې دي د هر هغه ارګانیزم چې هغه خپل انرژي چې دا خپل خوراک چې دی هغه په خپله نشي تیارولی هغې ته موږ هیټروټراپس وایو او دغه شان اټروټراپس چې دی هغه د دې اپوزټ دی هر هغه ارګانیزم چې هغه خپله خوراک چې دی هغه په خپله تیارولی شي نو هغې ته موږ اټروټراپس وایو اوس هیټروټراپس چې دي پریپیر their food خپل خوراک چې دی هغه تیارولی شي prepare their food او بل اټروټراپس چې دي can not prepare their food ټیک ده not prepare their food اوس په هیټروټراپس کې چې دی په هغې کې زموږ سره کم ارګانیزمز راځي جنرالي که موږ ووایو انیملز چې دي دا آل آر هیټروټراپس انیملز چې دي هغه زموږ سره هیټروټراپس دي او اټروټراپس چې دي پلانټس چې دي هغه زموږ سره اټروټراپس دي په هغې کې بیا ډفرنټ بیکټیریا وغیره دا څیزونه پکې هم راځي خو جنرالي تاسو پلانټ ځان ته یاد ساتئ په دې لیول باندې چې پلانټس چې دي هغه خپل خوراک په خپله تیاروي بای د پروسس اف فوټوسنتھسس ټیک ده فوټوسنتھسس چې دی په دې چپټر کې به وایو دغه شانتي ریسپیریشن چې هغه هم په دې چپټر کې وایو نو هغه مخکې ته به راځي انشاءالله سټپ بای سټپ چې دی هغه به تاسو زده کوئ ټیک ده ښه جی نو امید ده چې په هیټروټراپ او اټروټراپس باندې به تاسو پوه شوي یئ هیټروټراپ زموږ سره انیملز دي او اټروټراپس چې دي هغه زموږ سره پلانټس دي او هیټروټراپس څه ته وایي نو هیټروټراپس چې دي هر هغه ارګانیزم چې هغه خپل خوراک په خپله تیارولی شي هغې ته سوري نشي تیارولی هغې ته موږ هیټروټراپس وایو او اټروټراپس چې دي هغه خپل خوراک په خپله تیارولی شي بای د پروسس اف فوټوسنتھسس صحیح ده یا کیموسنتھسس ټیک ده ښه جي بل د اټروټراپس متعلق خبر دا ده چې لایټ انرژي دی یوز کوي مطلب سن لایټ دی یوز کوي یا عام لایټ انرژي چې دی یوز کوي او سټور ان د فارم اف کیمیکل انرژي اوس دغه لایټ انرژي چې دا دی کنورټ کوي کیمیکل انرژي ته او کیمیکل انرژي به د کې سټور کیږي لایټ انرژي خو نشي سټور کیدی که نه تاسو اوس وایئ چې لایټ انرژي په پلانټس کې څنګه سټور شوه نو ان د فارم اف کیمیکل انرژي دا سټور کیږي صحیح ده ښه جی بل تاسو کیمستري کې هم دا ټاپک چې دی هغه به ویلی اکسیډیشن اینډ ریډکشن نو جنرال په دې ځای کې ځان صرف پوه کوئ اکسیډیشن چې دی یو دی زموږ سره اکسیډیشن یو دی ریډکشن دواړو کې ډیفرنس دا دی دا خو کیمستري ټاپک دی نو خو چونکې تاسو دلته صرف په دې پوینټ اف ویو سره زده کوئ اکسیډیشن چې دی دا زموږ سره د ایډیشن اف اکسیجن یو ډیفینیشن یې دا دی ایډیشن اف اکسیجن او د ریډکشن بالکل د دې اپوزټ دی ریموول اف اکسیجن صحیح شو دا یو ډیفینیشن شو دغه شانتي دویم نمبر لاز اف الکترون یا لاز اف هایدروجن لاز اف hydrogen or
الکترون کله چې الکترون لاس کیږي یا هایدروجن چې لاس کیږي نو هغه ته موږ اکسیډیشن وایو او د دې اپوزیټ چې دی چې ایډیشن اف الکترون اور هایدروجن از کالډ ریډکشن ایډیشن اف هایدروجن اور الکترون دې ته موږ ریډکشن وایو صحیح ده نو ګوره اکسیډیشن ریډکشن چې دی هغه به تاسو اوس امید ده چې پوه شوي وئ په دې باندې نو راځو اوس ګوره اکسیډیشن لاز اف هایدروجن دی او ریډکشن چې دی دا گین اف هایدروجن یا الکترون دی صحیح ده نو اوس به دا پروسس چې دی دا موږ په فوټوسینتھیسس پروسس چې دی په هغې کې موږ دا بیسیکلي په هغې کې ډسکس کوو دغه شانتې په ریسپایریشن کې دا موږ ډسکس کوو په الکترون ټرانسپورټ چین کې صحیح ده دغه شانتې فار ایگزامپل اوس دی زموږ سره ریسپایریشن پروسس صحیح ده یا زموږ سره فوټوسینتھیسس پروسس دی نو دا په دې دواړو کې اکسیډیشن ریډکشن کیږي بغیر د اکسیډیشن ریډکشن نه فوټوسینتھیسس او ریسپایریشن کېدی نشي صحیح ده نو ګورئ فار ایگزامپل زموږ سره دی ګلوکوز دا زموږ سره خوراک دی د پلانټ دا زموږ سره څه دی دا خوراک دی ګلوکوز د پلانټ دا فار ایگزامپل دا د پلانټ سره دا ګلوکوز چې دی موجود دی اوس د ګلوکوز سره چې کله ریسپایریشن پروسس کیږي نو دا څه کیږي د ګلوکوز سره به اکسیجن یو ځای شي کله چې د ګلوکوز سره اکسیجن یو ځای شو دا به بای د پروسس اف ریسپایریشن پروسس باندې به دا به چېرته کنورټ شي دا به کاربن ډای اکساید ته او واټر ته او پلس انرژي ته صحیح ده دلته سره پلس انرژي بیا نو په دې کې کوم پروسس وشو دلته اکسیډیشن اینډ ریډکشن پروسس وشو دا غټ پروسس دی اوس دلته تاسو دا ډسکس کوم نن په لیول باندې نو بیا لیکچر چې دی هغه ښه اوږدېږي اوس صرف دلته دا یاد ساتئ چې ګلوکوز او اکسیجن یو ځای کېږي بای د پروسس اف اکسیډیشن ریډکشن پروسس او د پروسس ته موږ څه وایو دې ته موږ ریسپایریشن وایو او کاربن ډای اکساید او واټر چې دی پلس انرژي دا موږ له په پروډکټ کې راغی صحیح ده ښایي اوس بله خبره یاد ساتئ دا انرژي چې دا موږ چې کومه دلته دا انرژي ولیکله دا انرژي چې دا موږ له په ریسپایریشن کې دا موږ له راکوي او په فوټوسینتھیسس کې څه کېږي په فوټوسینتھیسس کې کاربن ډای اکساید او پلس واټر دا دواړه یوځای کېږي او څه جوړوي بای د پروسس اف اکسیډیشن اینډ ریډکشن ګلوکوز جوړوي صحیح ده پلس اکسیجن جوړوي خو دلته به څه کېږي انرژي او په دې کې یوز کېږي دا خبره یاد ساتئ دلته انرژي څه کېږي دلته انرژي د مطلب انرژي موږ له راکوي او دلته انرژي زموږ نه اخلي او څه جوړوي ګلوکوز جوړوي او اکسیجن جوړوي صحیح ده نو دا جنرال پروسس و د فوټوسینتھیسس او د ریسپایریشن ان شاء الله په دې باندې به زمونږ کمپلیټ لیکچر چې دی هغه به ان شاء الله مخې ته راځي هغه به تاسو بیا وګورئ صحیح ده نو دا و زموږ سره فوټوسینتھیسس او دا دې طرف ته دا سره دا ریسپایریشن او دا پروسس سره دا اکسیډیشن ریډکشن پروسس دی ټیک ده ښایي بل زموږ سره دی ATP ATP چې دی دا بیسیکلی ځان صرف په دې پوینټس باندې پوه کوئ ATP څه شی دی تاسو 9 په لیول باندې ATP چې دی اولنی ځل باندې اورئ صحیح ده نو ګورئ ATP چې دی دا زموږ سره اډینوسین ټرای فاسفیټ دی یو اډینوسین دی او درې سره فاسفیټ ګروپ دي صحیح ده دلته که تاسو وګورئ اډینوسین موږ دې ته وایو دی اډینین ته صحیح ده دې ته موږ نایټروجینس بیسز وایو دا زموږ سره څلور دي یو اډینین دی یو ګوانین دی او سایټوسین دی او تایمین دی صحیح ده یو بل یوراسیل خو هغه بیا خیر هغه مخې ته په ډیټیل باندې ډسکس کوو صحیح ده نو ګورئ دې ته موږ څه وایو نایټروجینس بیس نایټروجینس بیس صحیح ده یو دا نایټروجینس بیس او دلته دې ته موږ رایبوز شوګر وایو صحیح ده رایبوز شوګر یا دې ته موږ پینټوز شوګر هم وایو صحیح ده نو ګوره دا پینټوز شوګر یا رایبوز شوګر او پلس دلته به ولیکو ګوره پینټوز شوګر یا سمپلی رایبوز ولیکئ کلیئري رایبوز شوګر او پلس هغه سره نایټروجینس بیس سره زموږ سره اډینین دی که نه نو نایټروجینس بیس زموږ سره اډینین صحیح ده نو رایبوز شوګر پلس اډینین دې ته موږ څه وایو دې دواړو ته موږ په شریکه اډینوسین وایو صحیح ده اډینوسین دلته ورته ولیکئ اډینوسین اډینوسین څه ته وایي نو دا رایبوز شوګر یا پینټوز شوګر پلس اډینین ته موږ اډینوسین وایو صحیح ده نو پینټوز شوګر پلس نایټروجینس بیس دې ته موږ سمپلی اډینوسین وایو نو امید ده چې
اډینوسین دا کانسپټ چې دا به کلیر شوی چې واټ از اډینوسین څوک تاسو کې کنه اډینوسین څه ته وایي نو دا زموږ سره پینټوز شوګر او پلس اډینین ته موږ اډینوسین وایو صحیح ده دغه شانتي ټرای فاسفیټ ټرای وایي دریو ته او فاسفیټ وایي فاسفیټ ګروپ ته صحیح ده کنه نو ګوره دا زموږ سره ده یو فاسفیټ دا دی بل فاسفیټ دا دی زموږ سره بل فاسفیټ صحیح ده او دا د دې باند نښکړلی دی چا سره د دلته د پینټوز شوګر سره یا د رایبوز شوګر سره او دلته په دې منځ کې دا باند چې دی دا داسې کوږ غونده کې دی دا ولې کوږ دی دا ډیو ټو های انرجیټک باند دی دا د هغې وجې نه دا څه دی دا معمولي کوږ دی دا های انرژي باند دی صحیح ده دا یو باند چې ماتېږي نو موږ له څو انرژي راکوي نو هغه دلته لاندې وسوایو دا یو باند چې صرف ماتېږي نو موږ له 7.3 کیلو کیلوریز انرژي موږ له راکوي صحیح ده ښه جي بل زموږ سره انرژي کرنسي آف سیل یو خو تاسو دا خبره زده کړه چې اي ټي پی چې دی دا زموږ سره ایبریویشن دی چا د اډینوسین ټرای فاسفیټ صحیح ده بله خبره سره بله دا انرژي کرنسي آف سیل اي ټي پی چې دی دا د سیل انرژي کرنسي ده څنګه چې د ملک سره روپۍ یي که نه چا سره څونه روپۍ سیوایي نو دومره د هغه پاور چې دی هغه سیوایي صحیح ده نو دا چې د چا سره څومره اي ټي پی سیوایي د کم سیل سره چې اي ټي پی زموږ سره سیوایي نو هغه به صحیح هغه به های انرجیټک وي انرژي کرنسي اف سیل ده ځکه چې اي ټي پی د سیل انرژي کرنسي ده صحیح ده بل سیل میک اي ټي پی ټو سټور انرژي اوس چې کله انرژي سټور کېږي نو اي ټي پی به سیل جوړوي صحیح ده نو دا خو جنرال خبره ده چې کله انرژي سټور کېږي نو سیل به څه کوي اي ټي پی به جوړوي بل سیل بریک اي ټي پی اوس په اي ټي پی ماتېږي کله ټو ریلیز انرژي کله چې انرژي ریلیز کېږي نو بیا به اي ټي پی څه کېږي د هغې بریک ډاون به کېږي مطلب ځان داسې پوه کوئ چې کله دا فاسفیټ چې دي دا درې فاسفیټ دا اصل کې زموږ سره دي په سټور پام کې صحیح ده نو کله چې په دې کې دا یو بانډ ماتېږي نو مطلب اي ټي پی څه ته کنورټ کېږي اي ډي پی ته کنورټ کېږي که نه نو ګوره اي ډي پی دلته ځان پوه کوئ اول دا ریاکشن ووایي اي ټي پی پلس H2O صحیح ده H2O مطلب میډیم دی له پرووایډ کوي که نه نو دغه شانتې دا څه جوړوي اي ډي پی جوړوي بل دا زموږ سره انارګینیک فاسفیټ جوړوي او 7.3 کیلو کیلوریز انرژي موږ له راکوي صحیح ده نو د دې مطلب څه دی دا زموږ سره دی فاسفیټ ګوره دلته ځان پوه کوئ فاسفیټ بیا فاسفیټ بیا فاسفیټ درې فاسفیټ دي او بل دا زموږ سره رایبوز شوګر ته څه دي اټیچ دي صحیح ده او دلته به سره زموږ سره اډینین ګروپس دي صحیح شو نو ګوره چې کله په دې کې دا یو اي ټي پی دا کله دا بانډ ماتېږي نو ما تاسو ته وویل چې دا های انرجیټک بانډ دی نو کله چې دا بانډ ماتېږي نو موږ له څومره انرژي راکوي دا موږ له راکوي 7.3 کیلو کیلوریز انرژي موږ له راکوي اوس چې کله دا بانډ جوړېږي چې کله دا بانډ جوړېږي بیا به نو دغه انرژي پکاري صحیح ده نو دا بانډ چې کله جوړېږي نو بیا به دا سټور پام ته کنورټ کېږي او دا به سټور کېږي نو دا دواړه په دې دواړو فکرو باندې ځان پوه کړئ چې سیل میک اي ټي پی ټو سټور انرژي کله چې اي ټي پی جوړېږي نو انرژي به څه کېږي سټور کېږي به او کله چې اي ټي پی بریک کېږي نو انرژي به ریلیز کېږي صحیح ده نو ګوره اي ټي پی زموږ سره په سټور فارم کې دی مطلب د دې سره اي ټي پی اډینوسین ټرای فاسفیټ نو د سره څو اي ټي پی دي د سره څو فاسفیټ دي د سره درې فاسفیټ دي صحیح ده نو درې فاسفیټ چې د دې بیا څه جوړ شي اډینوسین ډای فاسفیټ مطلب دا یو اي ټي پی د دې نه ووتو او څو پاتې شو دوه پاتې شو نو ډای فاسفیټ او یو فاسفیټ بهر ته ووتو او دا انرژي موږ راکړه صحیح ده ا سیل with more ATP اوس د هر هغه سیل چې دغه سره ATP زیاتی ATP د چا سره سیوای نو more ability to do work هغه به څه کوي زیات ability او بده کېدای چې د کار ډېر وکړي صحیح ده نو دا نن چې و دا زموږ جنرال انټروډکشن و د بایو انرجیټکس چې د هغې ډیفینیشن دغه شانتې ریلیټډ ټرمز چې موږ وویې دوباره یو پیا ریکیپ کوو Bioenergetics چې دی دا زموږ سره د سټډي او ټرانسفارمیشن اف انرژي ان ارګانیزم دا موږ Bioenergetics وایو سن چې دی زموږ سره الټیمیټ سورس اف انرژي ده ما تاسو ته ایکسپلین کړه دغه شانتې اټروټرابس چې دي یو دی اټروټرابس یو دی هیټروټرابس اټروټرابس چې دي دا زموږ سره خپله انرژي خپل خوراک چې دی په خپله تیاروي هیټروټرابس چې دي دا خپل خوراک په خپله نشي تیارولی صحیح ده ښه جي بل موږ وی اکسیډیشن ریډکشن اکسیډیشن چې دی دا ایډیشن اف اکسیجن یا لاز اف هایډروجن اور الکترون صحیح ده او ریډکشن بالکل د دې اپوزټ دی ښایي
بیا موږ د ګلوکوز او اکسیجن ریاکشن وي چې ګلوکوز او اکسیجن یو ځای کیږي نو دا به څه کوي ریسپایریشن پروسس دی کاربن ډای اکساید واټر پلس انرژي موږ راکوي صحیح ده بیا چې کله دې ته انرژي میلاو شي کاربن ډای اکساید واټر ته دې ته کله انرژي میلاو شي دا فوټوسینتھیسس پروسس وکي ان د پریزنس اف سن لایټ خیر هغه بیا ډیسکس کوو صحیح ده په دې لیول باندې صرف اکسیډیشن ریډکشن لپاره مې دا ریاکشن لیکل صحیح ده دغه شانتي بیا موږ وی ATP چې د جنرال ابریویشن دی دا د اډینوسین ټرای فاسفیټ صحیح ده بیا energy currency of cell it is the energy currency of cell make it ATP to store energy کله چې د ATP جوړي انرژي بس کیږي سٹور کیږي با کله چې د ATP بریک ډاون کوي نو انرژي با ریلیز کیږي صحیح شو بیا بل خبره a cell with more ATP هر هغه سیل چې د سره ATP سیوای نو په دې کې به د کار کولو صلاحیت ډیر وي صحیح ده نو دا ونه لیکچر ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې چې موږ فوټوسینتھیسس چې د هغه پروسس او د هغه لپاره کوم را میټیریل سي هغه موږ ډیسکس کوو ثانک یو ویری مچ